اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم هیوادوالو، هیله کوم چې تاسو برو جوړ او په صحت منظم یاستئ. هیوادوالو، د نجیب الله زدران د لوبډلې د هغه په نشتون کې لوبه وبایلله. د ویډیو شروع کولو نه مخکې تاسو ته یو خواسته ملګرو چې تاسو زمنګ دغه چینل افغانز لف کرکټ د سره اتمن سبسکرایب کړئ، او سره په خوا کې دغه د ګونګړي بٹن هم کلک کړئ ترڅو زمنګ د هرې نوې ویډیو نوټیفیکیشن تر ټولو مخکې تاسو ته در ورسیږي. ملګرو، د کناډا ګلوبل لیگ سیالۍ د پنځم به پورې د شپږ لوبډلو په ګډون پیل شوې دي. لومړی لوبه وانکور نائټس لوبډلې چې کریس گیل یې لوبډل مشر وو، د ټورنټو نیشنل لوبډلې ته چې یوراج سنگ یې لوبډل مشر دی ماته ورکړله. د دې سیالیو دویمه لوبه پرون د جمعې پر ورځ د نجیب الله زدران د لوبډلې وینپینګ هاکس او مونټریال ټایګرز لوبډلې ترمنځ ترسره شوه. لوبه د باران له امله 12 اوورونو ته راښکته شوه. هاکس لوبډلې د نجیب الله زدران په نشتون کې د ټایګر لوبډلې 115 منډو هدف پوره نه کړی شو، او په دغسې که مونږ ووایو 40 منډو یې ماته وخوړه. ملګرو، پرون د دې سیالیو په دوام دریمه لوبه د ټورنټ نیشنل او ایډمنټ ریالز لوبډلې او څلورمه لوبه بیا نن د مونټریال ټایګرز او برټمن پولز لوبډلې ترمنځ کیږي. ملګرو، نن بیا د یکشنبې په ورځ د جولای پر 23مه نیټه د نجیب الله زدران د لوبډلې اوپننګ هاکس وانکور نائټس لوبډلې پر وړاندې د سیالۍ ډګر تخته کیږي. د کناډا ګلوبل لیگ تیر کال په کناډا کې پیل شو. سږ کال یې دویم پړاو دی. سږ کال په دې پړاو کې ټولې شپږ لوبډلې لوبیږي چې 15 ورځې به دوام وکړي، او ټولې پکې 22 لوبې کیږي. د دې سیالیو پایلو به د اګست پر 11مه نیټه به په برانټمن سیمه کې ترسره کیږي. تیر کال نجیب الله زدران په مونټریال ټایګرز لوبډله کې لوبیده، او سږ کال په وینپینګ هاکس لوبډله کې لوبیږي. ملګرو، د کناډا نړیوال سوداګریزو سیالیو د لومړي پړاو اتلولي وانکور نائټس لوبډلې ګټلې وه. نو ملګرو، دا اوس نشو ویلی چې نجیب الله زدران خپل لوبډلې سره ملاو شوی دی یا نه دی ملاو شوی. اتمن به هغه ستونزه لري یا به لوبډلې ته نه وي راغلی، ځکه یې په لوبډله کې نه لوبوي. نو د هغه په نشتون کې پرون د نجیب الله زدران د لوبډلې خپله لوبه وبایلوده. ملګرو، تاسو سوال په دې اړوند تاسو موږ ته په کمنټ کې ویلی شئ. د الله پامان.